اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سنس ارګن موږ شروع کړو پاږی کې منګه څلور سنس ارګن موږ ویلو نن موږ سر اخیری سنس ارګن دی ټنګ ټنګ د پورتو کې زبان ویل کیږي او پښتو کې تمنګ چب زبان نو یو موږ سر لینگویج دی لینگویج ته موږ زبان وی او ټنګ چې دی ټنګ ته موږ زبان وی خو په دې کې فرق دا دی چې ټنګ چې کوم دی گوش کا لوترا د غوخې یو ټوکړې ته چې د ټنګ ویلې کېږي نو موږ د هغې خبره کوو د غوخې چې کومه ټوکړه ده کوم چې زموږ په دې خولې کې ده نو د دغې خبره ده د ټنګ از د سینس ارګن فار ټیس اوس ټنګ زموږ سره څه دی ژبه دا موږ سره د ټیس سینس ارګن دی د ذایقې سینس ارګن دی په دې باندې موږ مختلف ذایقې چې دی هغه په موږ معلومو اټ از ا فلیشي ارګن او بیا د وی چې دا موږ سره یو فلیشي ارګن دی دا موږ سره د غوخې یو ارګن دی کوم چې د غوخې نه جوړلې یعنی مطلب دا چې په دې کې هډوکي دا پکې نشته ټوټل د غوښې نه جوړ دی د غوښې یو ټوکړه ده دیټ از فکسډ ایټ د بیک آف د ماؤت او کوم چې د خولې شاته طرف کې کلک چې دی هغه لګېدل ده د غوښې نه ټوکړه چې ده کومه چې ده فکس ده کلکه لګېدل له شاته طرف نه ګوري چینځکه چې ده د هغې ژبه چې ده هغه د مخکې طرف نه نښتي چینځکه چې ده د هغې ژبه مخکې طرف نه نښتي نو هغه چې کله یو څیز نیسي نو مخکې طرف نه د هغې هغه ژبه نښتي نو هغه په هغه څیز باندې راتاوي او زموږ د ژبه چې دا شا طرف نه نښتي ده بټ فری فرام مومنټ ایټ د فرنټ لیکن مخکې طرف نه وي هغه څه ده هغه فری ده هغه آزاد ده د مومنټ لپاره مخکې طرف نه بالکل آزاد ده The tongue has taste receptor cells located on the little bumps called taste buds. بیا وی چې دا ژبه چې ده په دې کې ټیسټ ریسپټر سیلز دي کوم چې پراته دي د وړو غونچکونو په شکل کې چې هغې ته ټیسټ بډ ویل کېږي کوم ته چې ټیسټ بډ ویل کېږي د ذایقې غوټې هغې ته ویل کېږي د غوټو په شکل کې د دانو په شکل کې کوم چې په دې ژبه باندې موجود دي نو دغه څه دي دغه ټیسټ ریسپټر سیلز دي کوم چې مختلف قسمه ذایقې چې کوم دی هغه محسوسوي ها اوس څنګه زموږ ژبه کار کوي هاو ډو وی ټیسټ څنګه موږ یو ذایقه چې دی هغه موږ محسوسو هغه موږ څنګه معلومو فوډ ایټمز ریئکټ کیمیکلی ود د ټیسټ ریسپټر سیلز فوډ ایټمز چې کوم دی د خوراک اجزا هغه کیمیایي طور باندې ټیسټ ریسپټر سیل سره عمل کوي اینڈ د میسیج آر سینڈ ٹو د برین او چې کوم میسیج دی نو دغه ټیسټ بډز چې کوم دي هغه دماغ ته لیږي تھرو نروز د نروز په ذریعه باندې اعصابو په ذریعه باندې د برین انټرپریټس دیز میسیجز نو دماغ چې چلو کې دماغ چې دی دا پیغامونه چې دی د هغې پہچانو کې هلته اینڈ دس وی فیل د سینسیشن آف ټیسټ او په دې طریقې سره موږ د ذائقې هغه احساس چې دی هغه موږ محسوس کړو خا معلومات ته ګورې معلومات کې موږ ته سوې ټیسټ از د ویکس سینس اوټ آف فایو سینسز نو موږ سره فایو سینسز چې دي په هغه کې ټول نه ویکس دي هغه زموږ سره ټیسټ دی ټیسټ به زموږ سره په ټولو کې ویکس په ټولو کې کمزورې دي ته ټول نه لارجسټ سینس ارګن چې دی هغه زموږ سره سکین دی دن سره یاد ساتي او په ټولو کې ویکس چې دی هغه زموږ سره ټیسټ دی هغه زموږ سره ټنګ دی We have almost 10,000 taste buds inside our mouth, even the roof of soft plate of our mouth. نو ای زمان جبا چی دا نو دا دی پا دی روپ پان دی تقریبا چی دا 10,000 taste buds دی 10,000 taste buds دی زمان پا دی خلکی پا دی جبا بان دی او اول کسان چی کمی نو دا گو چی دی 5,000 پوری تقریبا 5,000 پوری وس راځي زمونږ په چوه باندې کم کم ځینو باندې موږ کم کم سینس دی هغه موږ محسوسو د ژبې په دې سر باندې سالټي یا سویټ دا دواړه چې دا په موږ محسوسول شو نمکین چې کم دي کم مالګین والی چیزونه شي کم چې خواږه دي دا د ژبې دا سر چې دا محسوسوي دا غاړي چې دي نو دا ساور ساور چې کم دی تروش تریوش چې دی موږ په دې باندې محسوسول کله چې موږ لوچو خورو نو دې ځینو کې سړیو باندې راځي بل اخیری سا چیرے باغی میں بیٹر بیٹر چیرے کڑوا تلق تریخ چیزو لکا مرچکے شو تریخ چیز سیدھے اگر چی بھی پدی اخیری سر باندھی محسوس ہے دامنگ سر فائیو سینس چیزوں اور دری چپٹر چیرے پدیزے باندھی ختم شو